Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum katun ko singa ta su tol khay zem Usman Dawzai nan munga raghaliu ba hotel ta chakam shalam pools ke maujood de numunga nan da yosumar guru na ta pusuna ko da kabano shukyan pa pe khawar ki chakam dino der jati yosu ta pusuna ba ko de khalko na numung sarau se ki video puro guri Milawalo mung sara de hotel owner chakam dino maujood de mung de dino yosu ta pusuna ko assalamu alaikum wa alaikum salam جناب سنگھ یہ طبیعت ہم خدے الحمدللہ احسان استاد دوال کاکا دارا تو آیا دا پی خبر کے ہوٹل ڈیر جاتی دی استاد ہوٹل چ کمے نو ڈیر یاد دے استاد سیزن پ کم یو دغه کی ڈیر جات وی زمو خو ماشاءاللہ الحمدللہ وڑے جمی خی خو جمی کی بیا خلق ڈیر راضی جمی کی یخنی ڈیر جات یخنی یخنی زیات ادھر تے یخنی کی کب ڈیر دا کی تے کبان اور تے لگا یو خو ورائٹی خو دے کی ٹول نہ خو او گران کب کو خو کب کم یو دے د دې چې دې د ټولو د ټول راضی فارم بیا د وطني شرمای دي هغه خو زموږ د خپل سند کې کم دي هغه وطني هغه د ټول نه خره بیا په دې فارم کې چې دې گراس شرمای چې دې گراس مې گراس رو مراکا دا یو فارم کې ساتل کی خدا گراس پکې د ټول نه ایوان دي دا گراس کیلو څومره پیسو باندې دي دا گراس چې دې د مارکیټ په لحاظ باندې مونږ چلیږو کله 2500 ورکو کله 650 ورکو پوخکړې اور دسے مونتا راضی پچا ساڑھے چار پانچ بانی دسے راضی مختلف ریٹون بانی دا چکم تاسو سره د خپل سین کم کبانی دا تا سره انی ټیم موجودی کنه دا چتا چانس کی راضی نا انی ټیم نی ویجی دا دا چانس خبره دا او بیا مون خپل کاری سره خپل دغه ټیک کړي چې اله کته په بل ځای کې بنخر سي طالب مون له 70 روپیا زیات او مون خپل کسٹمر مون نغواړي ټلیفون کوي چې مونږ د شرمیان نو مونږ هغه ته چې مونږ ځان سره کانټیکټ کړي مونږ هغه خپکو نه کریم ورکو وته وي منډه موکا بل قسم بوزا بل قسم بوزا د بل چا سره یغه نمرا والا مونږ له روړه زیات چانسز کم ټایم کې وي د دې کبانو چې مونږ مینوال کم راځي چې هغه ته نه غواړي چې ته پتی یار چې په فلان کې ټایم باندې زیات چانسز وي د سیند کبانو زمونږ چې دې چانس دې د سیند میانو مونږ په جمی کې ملاویږي خو بای چانس ملاویږي اپا وڑی کی اینی ٹائم ملاوی گی اپا وڑی کی اینی ٹائم ملاوی گی ہاں جی بالکل ڈیرہ میرا مانی ڈیرہ مننا اوکے جی اللہ سنگا چی امینا والو تا سوینی دا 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 یو ہنر دے دا دم راسان کار ہم ندے مون بزدنو یو سوتا پوسنو کو اسلام علیکم سلام اور سنگا تبیت خدے سازوان یار دا خوڑیر گران کار دے پتی سخا کرمے کتانا خولیم راوانی دے دا کار روزگار کے دا راتو آئے دے کہ ستاسو د ټولن زیات کسٹمر کم سن کې میاش کې کم د ټولن زیات کسٹمر ستاسو زمون زیات تر کسٹمر هو چې کم دی کله چې دا یخنی شروع شي یخنی کې زمون زیاتی پوری کې دونه خلک نه دي چې دا شی ګرم دی ها دا دې فائدې سي دي د کبانو نقصانات خو مون کلم نه دي ورته چې د کب سره نقصان دی خو اکچوال فائدې سي هر سره پارا خې دې چې هر قسم بيماري هو کب ولخي ها دا کب سره نقصان نشته ته به زمون مینوالو ته کم یو داسې مشوره ورکړي چې تاسو زیات کبان کم یو خوري دا خو دا اوس پورې خبره هو چې کوم دغه شي زیات تر هغه شرمای د ټول نه خري دا پټول کبانو باندې دي ها خو دا اوس خبره اوس عام نار مخل کرو سي ور خوري تاسو سره شرمای وي ها ان شاء الله ملاوي سمه کیلو باندې ملاوي هغه 1300 روپے 1300 روپے کیلو باندې مینوالو کو راضی نو شرمای د ټول نه خدي دومره ګران نه دي تقریبا السلام علیکم رو وعلیکم السلام جی ور خپل نمبر تر وایا او د کم زین راغلی جی زما محمد ارشاد نوم دی او زه 417 نه راغلی مجي 417 نه تاسو شالم پول تر راغلی جی جی شالم پول ته نو تاسو سره په لار کې خیالي راځي بیا د سر ستریاب راځي بیا نا ګمان راځي بیا ور پسې چې کم دی نو دا شالم پول نمبر راځي نو تاسو ملي ولې راغلی یار جی دلته دا چې دا ډیر خپل ماحول دی دلته ډیر خپل هوټل جوړ دی بل دا چمن دی پکې او ستریاب چې کم دی سین صرف سین دی پکې خو هغه کې دا چې تور تیارې او بل دا چې د سہولت پکې نه چې کم دلته دی
دلته کو بجلی لاړ شي مونږ ته جنریټر لګیږي نو د ډېر خپل ماحول دی ځکه یاران دوستان دي نه ځکه مونږ د 400 دینه شالم پل تر غلو دي لکه مطلب د دې نه ته ډېر زیات سټیسفاید یې ته روټه بار کې برات لګ سو وای چې روټه کې سټیس مې د دې څه خاص دی د دریاب نه خدي خنه دي یره جی زایکه خدا لاس کې خو غوالشته دي بلدای چې خاطرم کوي اور چې مونږ اکثر دی لزی راځو ندی وجنه مونږ جی دل ترجو شالم ته سید جناب ډیر مننه خوشاله.